السلام علیکم. وعلیکم السلام. ابا دوه زامن دی په کوټه کې وای په قوره سه د بیل بیل راوړه. ځامن مې مړه دي په کوټه کې، او یو په دوکۍ کې مړ دی او یو په کوټه کې مړ دی. غریبه نېستۍ د کلي نه ورک کړي. نېستۍ ورک کړي نو د پوله پاټی وایي نشته، هېڅ هم نشته. د مزدوري به یې کوله، راډېږل به موږ به پرې ریاست راغېسته. هغه مړه شو دواړه. یو زوی مې دلې اوس د رنځور غونډه و ناجوړ او په هغه بالکوټ کې و، هغه مړ دی. د کوم ځای نه شروع کم اوس الفاظ مې نه خوښېږي، ستا د مینې قصې دومره چې په شمار نه حسابېږي. مور ستا مینه سمندر دی، شاعري زما کوزه ده، په کوزه کې دومره لوی سمندر کله راګیرېږي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. پروګرام د یتیم آواز 159 دیر آفر کارو درا دویم قصه را ستاسو رو ستاسو دوست حمید الله ستاسو مخې ته حاضر دی. امید دربه چې تاسو ټول په خیر او عافیت سره الله مو همیشه خوشحاله او صحتمند لره. قدرمندو اولنی قصه د دې کارو درا تاسو د الیاس سهرا سره کتلې و، دغه مور صاحبي خفګان جړه دغه ګلونو ماشومانو. الحمدلله کله چې د اخلاص په پرده باندې داسې د یتیمانانو پروګرام وشي، هغه کې خفګان وي، خو چې هغه پروګرام زموږ مینوال وګوري د هغوی ژوند بدل شي، خفګان په خوشحالو کوي او جړاګان یې چې د هغه په خنداګانو کې بدلی شي. نو الحمدلله ډېرې خوشحالۍ هغوی له زموږ نه مخکې هغوی ته رسېدلي دي او پیکیجونه داسې نورې نقدي الحمدلله هغوی ته رسېدلي دي. دا ستاسو هغه مینه محبت دی چې الحمدلله د هغوی ژوند بدلېدونکی دی. قدرمندو بیا زموږ چې کومې مور صاحبي په خپلو بچو پسې جړا کړې ده، خفګان کړی دی. مینه محبت واقعي چې د مور د خپلو بچو سره وي، خو بچو له هم پکار دی چې خپلو مور او پلار سره ډېره مینه محبت وکړي، د هغوی سره حسن سلوک وکړي. پکار دی چې بچي مور او پلار له ورښکاره کېږي، د هغوی چاپي کوي، د هغوی سره مینه محبت کوي. یقینا چې په دغه ټیم کې د دغې مور او پلار نه د زړه نه کومه دوا وخېږي پوري دغې بچو ته چې د هغه قبلیږي. ولې چې بچي د مور پلار ته نه وي چې ما ته دعا وکړه، بلکې داسې حسن سلوک دی ورسره وکړي، داسې مینه محبت دی ورسره وکړي چې د مور پلار نه غیر ارادي طور پر دعاګانې وخېږي، او چې غیر ارادي طور پر دعاګانې وخېږي نو د دوی ژوند بدلېدی شي. وایي داسې ځان جوړ کړه چې په خپله د دعا قابل شي. هغه څه کس دی چې په سوال د چا دعا غواړي. قدرمندو د چا چې والدین جمدوي الله رب العزت ولا دایا عزت ژوند ورکړي، او د چا والدین په حق رسېدلي وي الله رب العزت قبرونه د نور نه ډک کړي. آمین. لیسټونه تیار دي، ستاسو سره شیر کوم، تاسو ما سره اوسئ. 158 نمبر پروګرام د پاره چې کوم لیسټونه لیټ را رسېدلي وو هغه تاسو سره شیر کوم. اولنی لیست دی د سلیم خان صاحب او انعام الله صاحب شارجه فری زون والا. سلیم خان بالا جوغابن بالا 20 درهم، جمشید افریدی 5، باچا حسین خان 5، حمید الله 5، مظفر خان 5، ہدایت اللہ 5، یار ظلم خان 5، ظاہر الدین 3، اکمل خان 3، انعام اللہ 5، صدیق اللہ 5، عطا اللہ خان 5، شفیع اللہ 3، احسان اللہ 3، حافظ اللہ 5، شفیع الرحمان 10، شاہر سواد 5 درہم. شفیع اللہ صاحب او سلطان حاضر صاحب اجمان دا غوی لست دا دی. محمد علی 100 درہم، یاسر خان 5، علی رحمت میاں 50، وقار 15، فرحہ 5، نصیر اللہ 5، شاہجہان خان 10، حلیفہ زاہد 10، عمر زمین 5، احسان الحق 10، محمد نعیم 5، رب نواز 10، نذیر خان 10، شفیع اللہ 10، بلال خان 10، بخت نواز 10، جلوہ 5، فضل 10، شوکت 5، سلطان اکبر 10، سلیم انڈیا والا 2، عطا اللہ 5، فیروز خان 5، احسان اللہ 5، محمد سہیل 10 درہم. اسماعیل خان صاحب او فاروق ازید دا ویلز دا دی. اسماعیل خان د پنڈ پارا 10 درہم، اسماعیل خان 30، اختر منیر 10، نیاز الرحمان 5، عجب خان 10، قمر اللہ 5، طیب خان 5، ذاکر اللہ 5، ضیافت 50، لاس نمبر 078 ہلال 5 درہم. اولنی رس زمونږ سره د پاکستان دی. علمگیر ملیشیا 10,000 روپے، حسین محمد دوبئی 10,000 روپے، مرزا جہان آسٹریلیا 1,015 روپے، نوید ڈاکٹر شفا اسپتال اسلام آباد 25,000 روپے، حیات خان دوبئی 325 روپے، عیسیٰ خان حیا سیرے میدان 1,500 روپے، شمع امین آسٹریلیا 10,000 روپے،
رحمت اللہ مٹا شکردرا 1000 روپے، ظفر اقبال سعودی عرب 2500 روپے، نگین خان مرگر 1000 روپے، حضرت ولی سعودی عرب روزہ 500 روپے، فیصل رولپنڈی 5000 روپے، انعام اللہ خواجہ خیلا 500 روپے، علمزیب ایبٹ آباد جدن 2000 روپے، رفیع اللہ سواد دبئی 2000 روپے، عبد الوہاب چار 10266 روپے، ظہیر اللہ دبئی 4000 روپے، یو کے سے ایک بہن نے 39,799 روپے جو بھیجے ہیں. بہن جی آپ کی 10,000 روپے اس پروگرام میں اور مزید 2 پروگرام میں 10,000 روپے شامل کریں گے، اور جو باقی 9,000 بچتے ہیں انشاءاللہ وہ رمضان پیکج میں شامل کیے گئے ہیں. جانزیب حسن جیلم 3 پروگرام کے لیے 6,666 روپے، آپ کے بھی جو 20,000 روپے ہے وہ پہنچ چکے ہیں، 3 پروگراموں میں انشاءاللہ شامل ہو چکے ہیں. فضل اکبر سعودی عرب 500 روپے، افسر سواد طاہر آباد 2000 روپے، جہانزیب سے اسلام آباد 1000 روپے، ابراہیم دوبے 2000 روپے، فاروق جہلم 1000 روپے، اشتیاق علی مدینہ 5000 روپے، افریدی فرانس 5132 روپے، اجمل خان اٹلی 3000 روپے، جواد علی دیر 5000 روپے، انجینئر الطاف روغانو دارا 4000 روپے، رفیع اللہ تھور ورسک 5000 روپے، یحییٰ علی 10000 روپے، نسیم کراچی 500 روپے، شیر خان انگلینڈ 10000 روپے، پی کے گلدین 300 روپے، پی کے ایمان اللہ 1000 روپے، اسد افر باطن سعودی عرب 5000 روپے، کاشف تیمرگرہ 1500 روپے، ابو داود لاہور 300 روپے، اشتیاق ناگمان 10000 روپے، دوست محمد کراچی 500 روپے، پی کے سعاد 10 روپے، نوید ریاض عزیزیہ 1000 روپے، خلیل الرحمن القاسم 19913 روپے، ثناء اللہ ضلع بکت 2000 روپے، ارشد امریکہ 5218 روپے، عمرہ خان کارودارہ ریاض 24000 روپے، وکیل سعودی القاسم 6000 روپے، ہاشم خان چارسدہ 2500 روپے، رمیز اللہ دبئی 10000 روپے، سمیع اللہ دبئی 5000 روپے، رحمان نرسری جلاونان 1000 روپے، اسحاق سعودی عرب 20000 روپے، یو ایس اے رمیز 59051 روپے، جمیل الرین 1000 روپے، محمد علی لسٹ عمان 5000 روپے، جمیل سعودی عرب داغلس دادے عبداللہ 10 ریال، گل بادشاہ 10، یاسین 7، زاہد 5، سلمان 10، فرمان 5، نصیر 5، تلاوت 10، اکرام 8، نامعلوم 10، مرزا 5، نامعلوم 5، نامعلوم 20، نامعلوم 5، علی بہادر بانڈاگے 50 ریال، خان سواد 10، عرفان 50، محمد علام 60 ریال، اسیف سیب سعودی عرب جبیل داغلس دادے کشمالہ 10 ریال، حابیل خان 10، ہاشم 10، سید محمد سیب سعودی عرب شارع ابراج داغلس دادے عبداللہ شائب 25 ریال، محمد زادہ 10، وریشہ تاج 5، رمیشہ وہاب 5، یاسین خالق داد 5، خیستہ خان 5، لاس نمبر 026 5، داؤد پیران 5، خیسر رحمان 5، بچہ زادہ 10، سارا سعید 10 ریال، نورزمین سے سعودی عرب سویدی داغلس دادے لاس نمبر 48 10 150 ریال، لاس نمبر 93 89 100، علم خان 100، رحمان اللہ زین کارڈ 50، نامعلوم 50 ریال کارڈ، مرا خان اور داغی دیرے والا 350، شیرگل گجر زین کارڈ 45، سارا حسن خاکی 35، سید مالک 5، ضیاء الدین 5، دراز محمد 5، فضل ودود 10، ریاض 5، فرمان علی 11، قریبہ جوڑ 5، رئیس خان 5، نامعلوم 4، نامعلوم 30، عبدالواجد 20، تاج محمد 20، اختیار زمین 10، نصیب خان 5، شیر زمان 10، قدرمن 10، اسماعیل 20، بخش یاسین 10، نصیب روان 10، ابراہیم 5، اسرار 10، عمر رحمان 10، گل رحمان نمبر 1 10، سید علی 20، گل رحمان نمبر 2 10، عثمان 3، نصیب رحمان 10، بخت بہادر 25، عارف خان 1، سردار امید 10، وسیع اللہ 4، منیر خان 10، نعیم 5، عمرہ خان 2، شمشاد 25، تاج محمد دیرے والا 170، اسپن گلی باغ 121، اے آر 35 ریال، عزیز اللہ سے سعودی عرب شمیسی داغلس دادے رمزیب 20 ریال، نوشیروان 146، اسیب 50، درمال پائن دیرا 79، عبداللہ بڑخیلا 100، مخفضہ جلیہ 135، گڑھ دیرا 28 ریال، لبن گروپ سعودی عرب داغلس دادے طاہر القیا 200 ریال، محمد بلال کارودارا دادا دفر دعا فل کڑے دے 240 ریال، ہدایت اللہ 50، ابو حمزہ 10، مخرج 51 26 50، دیرا سوراب مزاحمیہ 70، حافظ بخامین صاحب 10، شاہد حسین انڈیا 10، کمال سواد 10، دیرا مولانا ناصر 130، اکرام مخرج 4 10، دلبر وزیر 40، بصویر کارودارا 20، قاری عبدالولی 10، ابو مشال 50، احمد یار 50، فیاض قلدرہ 50، ابو حزیر باجوڑ 10، محمد طاہر ابہا 20، نعمان چکدرہ 10، بخت امین سواتی 30، قاری سے ظاہر صاحب 15، حافظ سید ملک صاحب 15 ریال، یمبو گروپ سعودی عرب داغلس دادے شعیب 5 ریال، قاری سا
قاری صاحب کوگیال 10 بغزیب خال 10 عطا اللہ 5 اکرام اللہ 15 موسیٰ الترکستانی 40 ابو ذیشان یمبو 39 سہیل خان 10 علف زادہ 5 لاسٹ نمبر 26 32 لاسٹ نمبر 76 10 00 لاسٹ نمبر 39 بخ نظر 20 ابو اریال 5 سائم حیات 10 اسام حیات 10 سیار 15 بلال 25 منصور 25 گوہر 20 جمال احمد پاکستان 10 ڈاکٹر منال پاکستان 10 شیر ڈائنا والا 26 رضا بھائی 15 بدر سے 50 محمد 5 ابو ہادی 15 عشیر 5 زاہد علی 15 عجب خان 10 عقیل خان 20 امیر سے 20 شوکت علی 25 زبیر علی 200 مہران رنگ والا 50 زاہد علی 10 پرویز خان 25 حضرت بادشاہ 5 امیر جان 10 حبیب الحق 10 ریال سرور سے سعودی عرب الخبر دغیل دادے مراد 20 ریال قاری اقبال 5 عزیر 5 محمد رزاق 5 جان محمد 5 عمر زادہ 5 غازی 10 وحید گل 20 ازلان 5 ابو عدنان 5 بشیر 5 حماد خان 10 بغزادہ 10 محمد عمر 10 زاہد علی 10 امیر سلام 25 طلحہ 10 اکبر 10 امجد علی 10 حضرت علی 10 اسماعیل 10 جان شیر 12 رحمت علی 5 ساجد 10 زیارت گل 12 محمد زیب 10 قیوم 12 ریال عبد الماجد صاحب سعودی عرب شارع زہر داغل دادے دلاور 20 ریال کابل خان 20 بقال الرفا 50 امی عائشہ 10 ابو عبداللہ 10 عبداللہ 10 خان الرین اور داغی 200 شوکت علی میدان وسکے 50 عمر محمد 40 فیروز بھائی انڈیا 10 مسیح اللہ 30 اکاؤنٹ 88 82 50 عابد اللہ اکاؤنٹ 50 ریال نیک محمد صاحب سعودی عرب روزہ داغل دادے لائق زادہ بخت محمد دیرے والا 150 ریال محمد عمیر 100 احمد خان مخرج 100 گوہر عزیر دیرے والا 476 امان اللہ باجوڑ 25 دیرہ نیک زادہ 65 امیر رحمان 10 ناظرین خان 10 ظاہر خان 10 بختیمن سریا 35 شامدار 10 سیال 5 شازیب 3 خائندہ مند 2 خیستہ 5 شینو 2 نامعلوم 4 ایڈمین 10 ریال داؤد سے سعودی عرب خمیس مشید داغیلس دادے بغزیب خال 10 ریال محمد شرورہ 10 بشیر احمد 5 دلاور خان 10 معراج 5 اصغر خان 10 الیاس 10 ماجد 6 شاہ رفیع الدین 5 بادشاہ اسلام 10 فرمان 4 شاکر 10 جاوید خان 10 نامعلوم 10 کریم استاذ 5 عمران 4 اسلام 10 محمد زادہ 10 اسلام 10 نامعلوم 10 داؤد خمیس مشید 100 ریال سلیمان سے اور نورزمین سے سعودی عرب سبیل داغیلس دادے دیرہ نورزمین 34 ریال دیرہ عرفان 29 دیرہ علی اکبر 25 دیرہ قاری 18 لاسٹ نمبر 012 19 نامعلوم 10 ریال جنیزے سے سعودی عرب داغیلس دادے عابد رحیم آباد 25 ریال عنایت الرحمان 100 طفیل اگرہ 49 اسد خان 50 محمد فیض 100 ریال سمیع اللہ سے دمام داغیلس دادے شاہد بھائی 50 ریال شیر خان 100 مشتاق الخبر 30 کاکا الخبر 50 محمد 100 ڈاکٹر فضل ستار 50 سلیم بھائی سوپا 50 امیر ادم خیل 50 ریال سپندہ صاحب سعودی عرب شارع عشرین داغیلس دادے اجمل خان 10 ریال ابو خالد 10 صاحب شاہ 5 زاہد شاہ 5 عظم خان 5 رحیم اللہ 10 عمر فاروق 20 محمد 10 کاشف 10 اکمل خان 10 اکبر علی 5 باقی دوست 6 ریال لال زمان سے سعودی عرب منفوحہ شارع عشرین داغیلس دادے گلحرم 250 ریال نور علم خان 100 دلارم خان 50 عمران 50 گلحرم دیرے والا 87 نامعلوم 60 اکرام دیرے والا 140 اسامہ 50 فضل قاری 150 محب اللہ 20 عزیز الحق 5 نامعلوم 10 احسان اللہ 5 سراج 103 سعید الرحمان 30 بخالی 10 گل خالق جان 1 ظریف خان 2 عثمان قاری 2 نواب خان 1 فیض علی خان 1 شیرین خان 1 گل احمد جان 5 ولایت خان 5 خان ساڑے 2 یوسف قاری 5 رحیم گل 2 جاوید خان 1 گلحکیم خان 20 سید خان 2 نامعلوم 500 جہانگیر سواد 500 یوسف 50 امروز خان 5 لال زمان 10 گلزادہ 50 نامعلوم 50 نامعلوم 1 ریال ابو یوسف سے سعودی عرب نسیم داغیلس دادے محمد عمر 150 ریال عمر خان 10 امان اللہ 20 نوید اللہ 10 حبیب 10 شیرباز خان 10 لاس نمبر بہان میں 10 عبداللہ 100 بخت محمد 30 اصیل زادہ 50 شیر ولی 200 ریال موسیٰ خان سے سعودی عرب جدہ داغیلس دادے ابو طلحہ 20 ریال سلیم زادہ 25 لاس نمبر 619 15 سواد املک درہ 50 گروپ 786 250 جدہ حمزہ 20 ارشد 100 طارق 100 فضل قیوم زین کارڈ 50
امیر نواب داغی 270 محمد 15 امیر زمان خان 50 لاس نمبر 679 100 عطا الحق 25 نور محمد 10 عنایت الحق دیر کارگو 30 حبیب اللہ 10 ہوٹل والا 10 سردار علی 10 امجد 10 رحمت حسن 5 متفر یقیہ 12 ابو خبیب 10 قاری 5 ابو جلال 5 علی بخ 5 سید افضل 45 حاجی 50 شیر غازی 20 جمال شاہ 10 ریال شمس الرحمان سے سعودی عرب ثقبہ الخبر داغی لزدادے بسمہ 5 ریال شمس 5 انور سید 10 مظہر 2 ریال شاہد سیب سعودی عرب ملہم داغی لزدادے نصیر محمد دیرہ 205 ریال خورشید 50 امجد علی 50 محمد ایاز 10 جمشید 10 اکبر علی 14 شاہ یوسف 15 محمد زاہد 25 محمد پیاز 31 سبزی علی 10 رحمان حسین 10 شاہدین 10 حکمت خان 21 شاہ اسلام 50 مقدم خان 30 محمد اسلام 50 عارف شاہ 10 خاطر 10 گلزمان 4 عمر علی خان 10 صابر 10 حسین 5 حبیب خان 5 اسلم 20 اسد دیرے والا 45 فاروق دیرہ 160 اقبال دیرہ 92 نوید دیرہ 111 ریال ریاض محمد سے سویدی 30 سعودی عرب داغی لزدادے ابو پریہ 10 ریال ہدایت اللہ 5 ابو حوان 5 ایڈمین 20 فضل حسین 5 قمر آفتاب 5 اورنگزیب 10 گلظاہر 5 بشیر محمد 5 باچا حسین 5 دلاور 5 شاہد محمد 10 یوسف 5 ظاہر شاہ 5 ابو پریال 5 القسم گروپ سعودی عرب داغی لزدادے لاس نمبر 60 61 20 ریال واجد علی سے سعودی عرب میں نا دمام داغی لزدادے اظہر 18 ریال خرم 10 وقاص 10 محمد اجاز 10 فرقان 22 فیصل 10 آصف جاوید 10 اعجاز حسین 10 عمران عبدالغفار 10 محمد عمران 10 بشیر 10 نعیم ارشد 25 شریف الحق 5 ابراہیم 7 فرا 15 عویز 5 ریال بخروان سیب شعب الدین سیب سعودی عرب تبوک داغی لزدادے بخروان 10 ریال سعید معین شاہ 30 شعب الدین 10 ریال جمال شاہ سیب سعودی عرب نجران سعودی عرب داغی لزدادے عابد 20 ریال اسحاق 15 بلال 10 جمال شاہ 50 شایان 15 شاکر 5 ریال حسین احمد سیب سعودی عرب یرموک سعودی عرب داغی لزدادے تلاوت خان 10 ریال شیر مالک 10 محمد زیب سوات مٹا 20 نیاز محمد خان 10 رحیم زادہ 10 اسماعیل 10 محمد خان 10 امتیاز احمد 20 پاس محمد 10 باچا حسین 10 عمر زمین 10 شیرزادہ 10 انور خان 10 عمرین خان 10 ناموز خان 15 محمد سعید شگا 10 حاجی گل زمین 20 فضل امین کارڈ 141 علی رحمان کارڈ 112 بخ بادشاہ بالکوڑ 132 یار زمان گل دیرے والا 300 فضل ربی شنگاڑا 150 خان محمد 10 خان زمین 10 عمر بادشاہ شگا 10 شاہ ولی شگا 20 عمر زمین شگا 20 ایوب خان کار 40 عظمت خرطبہ 83 انور زیب 100 اسلام خان 120 محمد اعظم گل دیرے والا 162 جاوید احمد شاہ بنو 100 شیرین زادہ 300 شفاعت 5 لال زادہ 5 حسین احمد 20 عبید شاہ 20 محمد نثار 10 عنایت اللہ خٹک 50 ریال سبحان اللہ سیب او محمد اسلام سیب دبئی شارجہ داغی لزدادے محمود الحسن 5 درہم حنیف زادہ 10 نعمت خان 15 کبیر خان 10 خیستہ زمین 25 ہلال 15 محمد نبی بلاک مسنا 35 سلیم عمر علی بالا 10 محمد عباس 20 زین العابدین 10 قاسم علی گجران والا 5 عبداللہ خاکسار 15 فضل کریم 30 محمد غنی 25 شاعر رحمان 5 شیر اکبر 20 اسماعیل 10 یاسین 20 حیدر 15 درہم مشتاق احمد سے دبئی مصطفیٰ نمبر 47 داغی لزدادے عابد منیر 5 درہم غلام بہادر 5 مراد 20 نعمان 10 محمد 10 زاہد 38 نمبر والا 160 نثار خان 25 ظہور 15 معین خان 50 سراج لالا 10 عنایت الرحمان 25 شاعر خان 25 صاحب شاہ 25 یاسر خان 25 نعمت خان 25 سلیمان 100 صادق منیر 25 فضل مولا 25 وقاص 25 عقیل خان 25 ابو کوثر 185 رحیم اللہ 20 قیصر بھائی 20 شیرین زادہ 20 معین خان 20 نور ولی 10 مقبول 10 اکبر علی 20 سیکیورٹی والا فون 957 20 منظور 25 عابد منیر 25 عبدال اکبر خان 10 ایمان اللہ 5 غفران 5 رحیم خان فلوسی 20 سفیر پنجابی 66 ضیاء 66 وسیم پنجابی 66 مراد 14 نمبر 25 درہم محمد اقرار سے دبئی اور لانچ داغی لزدادے
ظفر بھائی 125 درہم، دلجان 15، خان محمد دیرا نائب 500 درہم، محمد علی 20، نواب شیر 50 درہم. خان محمد صاحب تاسو چې کوم 500 ریال تاسو یا تاسو ورور علی ګلی دي هغه تاسو مکمل مطمئن کولی شئ الحمدلله چې د اخلاص کم پروګرام نه تاسو پیسې را لګي د هغه ریکارډ الحمدلله زموږ سره پروتي دلته په افیس کې اني ټایم تاسو دا بیا معلومات کولی شئ که تاسو 500 ریال را لګي که 5000 او که 5 ریال ان شاء الله د دې نه تاسو به فکر اوسئ. دغه اقرار صاحب دی، نسیم صاحب دی چې کم زموږ عظیمار کسان دي دي ته تاسو دا پیسې ورکولی شئ ان شاء الله پیسہ پر پیسہ درہم پر درہم بدلتا را رسی قدر من شاہی. تلاوت صاحب اور نبی اللہ صاحب دبئی مدام بلدیہ دا غلس دا دیں. زبیر 50 درہم، اعجاز 20، سجاد 10، اجمیر 20، بخت 20، افضل 5 درہم. نصیر احمد صاحب دبئی ام القیون دا غلس دا دیں. نصیر احمد دیر 20 درہم، مصطفیٰ 20، محمد روان 20، انور محمد درے والا 20، محمد اسلام 10، مطیع اللہ 10، لائق زمان 10، عجب خان 10، سیف اللہ خان 10، انور سے 10، ساجد بھائی 20 درہم. شرمین سے دبئی ادن داغلس دادے. نعیم اللہ 10 درہم، محمد فیصل 10، عزیز اللہ 5، نامعلوم 5، سعید انور 5، جاوید 5، محمد اللہ 5، امان 10، باچا زیب 5، احسان اللہ 5، گل نذیر 5، نیاز محمد 5، شیر اعظم 5، امیر نواب 5، محمد خان 5، یاسین 5، پرمیسی والا 10، نصیب جان 15، وحید خان 5، رحمان اللہ 10، باچا 10، سعید 20، شہباز 20، شیر امین 20، نور الامین 10 درہم. سمیع اللہ صاحب برکت اللہ صاحب دبئی فجیرہ داغلس دادے. ابو صنافی ملی ممبران 3 درہم، انعام الحق 2، مزاج دکان 10، ارشد علی 5، ثاقب انڈیا 20، فضل 10، احمد سراج 5، ابو سہیل 30، ابو خلیفہ 25، عطا الرحمان 50، جبرائیل 20، یار زمین جیلاڑ 10، مسافی کسارہ 5، یاسر مردان 5، شراری مارکیٹ 5، برکت اللہ 10، سمیع اللہ 10، محمد الیاس 20، سجاد عادل 2، فاروق زیب 3 درہم. بابودین سے ممبر دبا دبئی داغلس دادے. امیر الدین 10 درہم، باچا سعید 10، رحیم الحق 5 درہم. سید محمود علی موسیٰ کمپنی دبئی خوربگان داغلس دادے. سلمان چې د 2 دفعه اپیل کړی دی 5 درہم. اختر زیب 20، سید محمود 10 درہم. شفیع اللہ سے سلطان ناظر سے دبئی اجمان داغلس دادے. محمد علی 100 درہم، یاسین خان 5، علی رحمت میاں 50، وقار 15، فرحہ 5، نصیر اللہ 5، شاہجہان خان 10، حلیفہ زاہد 10، عمر زمین 5، احسان الحق 10، محمد نعیم 5، رب نواز 10، نذیر خان 10، شفیع اللہ 10، بلال خان 10، فخر نواز 10، جلوہ 5، فضل 10، شوکت 5، سلطان اکبر 10، سلیم انڈیا والا 2، عطا اللہ 5، فرویز خان 5، احسان اللہ 5، محمد سہیل 10، محمد حسین ارمانی 20، رب نواز د والد محروم د پاره د دعا فیل کړی دی 10 درہم. اسماعیل سے فاروق سے دبئی ازے داغلس دادے. ضیافت 50 درہم، ذاکر اللہ 5، طیب خان 5، قمر اللہ 5، عجب خان 10، نیاز الرحمان 5، اختر منیر 10، اسماعیل خان 30، لاس نمبر 078 5، ہلال 5 درہم. محمد خان صاحب ظاہر شاہ سے دبئی انٹرنیشنل سٹی داغلس دادے. نقیب اللہ 10 درہم، حسین 10، محمد ادریس 10، حیات محمد 15، فواد خان 5، عبدالقدوس 5، اسماعیل 5، ظاہر شاہ 5، عطا اللہ 5، ظاہر شاہ القوز 10، محمد زمان القوز 10، محمد ولی القوز 5، خورشید القوز 5، اجمل خان القوز 10 درہم. انور گل صاحب الائن دبئی داغلس دادے. ارشد 50 درہم، عبداللہ 20، گل بہار نمبر 2 70 درہم. سلیمان صاحب الائن دبئی داغلس دادے. مواز خان 10 درہم، نامعلوم 20، محبوب علی 20، سلیمان 5 درہم. محمد عزیر سے دبئی جبلی علی داغلس دادے. خان شموزائی 10 درہم، میاں درویش 10، عمیر اسلم انڈیا 25، محمد اسلم 5، عبدالصمد 60، صدبر خان 30، فضل خالق 10، محمد عباد 10، محمد اناب 10، محمد اشیر 10 درہم. رحمان شہزادہ سے عزیز الحکیم سے دبئی رسول خیمہ داغلس دادے. قاری عزیز الحکیم 10 درہم، محمد ایوب 10، سعید انور 50، شفیق الرحمان 25، محمد علم 10، محمد اسلام 10، سعید عالم 5، ہدایت خان 5، یاسر زیب 5، ابو خوشنود 5، فضل حکیم سواد 10، ابو محبوب خان 50، رحمان شہزادہ 10 درہم. سلیم خان صاحب انعام اللہ صاحب دبئی شارجہ فریزون داغلس دادے. سلیم خان جو غبن بالا 20 درہم، جمشید افریدی 5، باچا حسین خان 5، حمید اللہ 5، مظفر خان 5، ہدایت اللہ 5، یارز العلم خان 5، ظاہر الدین 3، اکمل خان 3، انعام اللہ 5، صدیق اللہ 5، عطا اللہ 5، شفیع اللہ خان 3، احسان اللہ 3، حافظ اللہ 5، شفیع الرحمان 10، شاہر سواد
5 درہم. معراج ولی سے ملیشیا سراواد آغیل دادے. نصیب داد 10 رنگٹ. پیر احمد شاہ 10. حبیب داد 20. صابر 10. رب نواز شاہ 20. فرمان 60. بلال 10. توفیق صدیق 10. کمفو ابو بکر 20. عثمان خان 50. منتظم شاہ 10. بختی حسین 5. علیزے 20. امین 10. بیڈور 20. حاجی رسن 30. انعام اللہ 100. فیضان 50. حمید 130. شاولی خان 50. خالد 50. اذکر عالم 50. بخشید 100. انور افریدی 50. ابو امین 10. فواد الرحمان 70 رنگٹ. میاں شیر علی سے ملیشیا ڈنکل داغلس دادے. حضرت محمود 77 رنگٹ. ضیاء الحق 7. حنیف 7. شوکت رحمان سے ملیشیا رمباؤ داغلس دادے. زمین کارپیٹ 50 رنگٹ. امجد 50. شاد کارپیٹ 100. لاس نمبر 765 50. بخشید 20. بخزمین 10. حبیب 20. محمد ایدر 50. امین خان 15. غلام رحیم 15. شہزاد 10. رشید علی 10. نواب علی 5 رنگٹ. امیر رحمان سے ملیشیا کمبنگ داغلس دادے. ابو حذیفہ 100 رنگٹ. جملہ جماعت 100 رنگٹ. یوسف خان سے ملیشیا ملاقہ داغلس دادے. خالد گجر 100 رنگٹ. یوسف خان 50. زرشاد خان 10. سید واحد 10. فرمانی گل 10. ایاز خان 10. شاہ وزیر 10. ریاض خان 10. یامین خان 10. بختی راج خان 10. فضل رحمان 10. علی جان خان 10. شیر خان 10. جہان خان 5 رنگٹ. مسین امیر سے ملیشیا اینڈور ووم فنگ پہانگ داغلس دادے. حیدر 10 رنگٹ. شیر نواز خان 10. سبحان 10. سید حمدی 20. عبداللہ جان 30. مسین امیر سے 10. اثر خان 10. نرے 50 رنگٹ. نجیب خان ملیشیا سبا توارن داغلس دادے. مسعود باچا 50 رنگٹ. شاہ خالد 10. رحمت باچا 10 رنگٹ. ریاض الحق سے ملیشیا لابس ملیشیا داغلس دادے. نامعلوم دا دعا دا فرافل کڑے دے 10 رنگٹ. نامعلوم 5. خیستہ 10. انور 10. امیر سے 10. عبید 5. رحمان 10. سید الرحمان 10. حافظ 50. ریاض الحق 100. نامعلوم دا دعا دا فرافل کڑے دے 10 رنگٹ. لیاقت سیب او اجمل خان سیب عمان مسقط خصب داغلس دادے. رحمان علی 1 عمانی ریال. عبدالعزیز 2. محمد جلال 2. بلال 1.5. سجاد 1.5. صاحب زادہ 1.5. جانزے پرویز 1.5. غوث الرحمان 1.5. اجمل خان 5. تاج گراج والا 5. زکریہ 2.5. عبد الرحمان 5. محمد اسماعیل 2. حاجی فاتح محمد 1. بختی من 2 عمانی ریال. عقل زمین سے عمان مسقط خصب داغلس دادے. عقل زمین سے دعا دا فرافل کڑے 1.5 عمانی ریال. باچا خان 1.5. افتخار شاہ 1.5. سید خان 1. عمر خان 1. گلشاہد 1.5. محمد زمان 1. قاری سردار علی 1.5. ریاض محمد 1.4. کشور خان سے عمان داغلس دادے. ہارون 1.5 عمانی ریال. صاحب زادہ 1.5 فضل کرم 1.5 عنایت اللہ خان 1.2 عبدالرحیم 1.1 محمد زادہ 1.1 گلزادہ 1.1 کشور خان 1 خورشید علی 1 فرمان 1.1 سید نواب 1.5 عمانی ریال. محمد اکرام سے بحرین داغلس دادے. عبدالخالق 5 بحرینی دینار. زاہد اردو زبان والا 10 محمد رفیق 5 محمد ظریف مینا سلمان گروپ 1 ساجد خان 1 یاسر داد 1.5 احمد رانا 1.5 ریاض صاحب 2 دولت خان 1 بحرین دینار. محمد ابراہیم سے نعیم اللہ سے برونائی دارالسلام برونائی داغلس دادے. حسنین 15 برونائی ڈالر. ابراہیم 10 عبدالرحمان 5 ڈالر. ایاز احمد سے قطر الخور داغلس دادے. طیب کرم ایجنسی اچت کلے 60 ریال. حاجی جرنیل منیر دیرے والا 10 عادل منیر صاحب 1 حاجی منیر صاحب 20 ولی محمد 20 امین سواتی 450 عدالت خان 250 حاجی فضل خالق 15 ابو سمیع اللہ 10 ابراہیم 50 ایاز احمد 20 حاجی اقبال ٹھل ٹنڈور والا 230 قطری ریال. شیرشاہ سے کویت داغلس دادے. اکنواز 10 دینار. شیرشاہ 3 حیدر علی 2 عنایت اللہ 2 انور 1 رحمت باچا 1 علی شیر 2 امیر رحمان 2 کویتی دینار. قدرمنو لسټونه تاسو اوریدل. الحمدلله ول بشورو کیږي د فند لپاره او د زکات لسټونه. اولنی لیست زموږ سره چې کوم د فند دی هغه دا دی. عزیز الله صاحب مخفضه جلیه 20 ریال. لبن گروپ والا حافظ سید ملوک صاحب 10 قاری سے ظاہر صاحب 10 اکرام مخرج 4 10 ریال. یمبو گروپ والا د فند فارلس دادے. زاہد علی 10 سارا 5 مہران 10 بجلی بل بادشاہ منیر 10. عبد الماجد سے شار زہر د فند فارلس دادے. ام عائشہ 5 ابو عبداللہ 5 عبداللہ میم زا 5 عبداللہ میم دال 5.
लाल जमान से लिस्ट दा दे लाल जमान 10, अबू यूसुफ से लिस्ट दा दे मोहम्मद उमर 50 रियाल, नसीर अहमद से उम क़य्यूम द फंड पर लिस्ट दा दे मुस्तफ़ा 5 दिरहम, ताहिर खान 10, साजिद भाई 5, इस्माइल से और फारूक से लिस्ट दा दे इस्माइल खान 10 दिरहम, रहमान शहजादा से और अजीज़ुल हकीम से लिस्ट दा दे रहमान शहजादा से रमज़ान पैकेज के लिए 20 दिरहम, मिराज वली से लिस्ट दा दे द फंड दफारा माजिद नौशेरा ज़मीन फंड दफारा 10 रंगट, यूसुफ खान से लिस्ट दा दे यूसुफ खान से 10 रंगट, और रियाजुल हक से लिस्ट दा दे रियाजुल हक 20. खतरमंद वची द ज़कात दफारा कमरूनो पैसे रा लेगली दी दागी लिस्ट नसा सर शेयर कुम. औलानी लिस्ट दा अमीर रहमान से दे अमीर रहमान से 500 रंगट, यूसुफ खान से लिस्ट दा दे यूसुफ खान से 500 रंगट, और रियाजुल हक से दे आगी हम 300 रंगट ज़कात पंड दफारा लेगली दी. दिन अलावा नूरबा से चिकम द यूके लमगरोर दे आगा दो पेरे पैसे रा लेगली वे 13 रोज के खोचों के आगा मुंग लिस्ट की नो गसले योजल गालिबन ची 33,000 रुपये और वसीम तकरीबन ची सा 35,000 रुपये रा लेगली खुला वसूल कड़ी मिले इंशाल्लाह तसर ब्याजो वॉइस में से शेयर कम करे चिस्ता सो आगा नए पैसे जो वसूल कमा सही जी. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. क़दरमन औरिदुनको द इखलास खादिमानो तासु लिस्टونه वावरेदा د نور کورونو بشانته د کور لم ماشاءالله خډونیشن شو روري ته لګ د مړای تکلیف ته او لیستونه هم ډیر بیان کړه. بل خبردار چې روزه ده قدرمنو اوریدونکو لیستونه تاسو سره بیان شو د زکات لیستونه کم د کور د پاره کم ډونیشن شو د اخلاص فند لپاره ټول لیستونه تاسو روري بیان کړه. دلته بس تاسو سره هغه ټوټل پیسې شاملو کمی پیسې چې مقامرونو او د بهر نه مسافرونو را لګري دا غي ټوټل به سره شاملو خو دا غي نمخ کې د سره یو څو خبري شریک کومه. کوم ویډیو چې تاسو تیر شوی هفته کې کتلې و نو د اخلاص نه علاوه نورم داسې تنظیمونه دي چې هغوی تلي و هغوی لای راشن وړو هغوی لای ډیر داسې سيزونه وړو چې تقریبا میاشت شي ویني راشن هغوی له وړو. نو زمونږ هم دغه یو کوشش دام د اخلاص یو استړی و دغه به په دغه علاقه کې پاتې کېده او چاته د هغې د تکلیف چاته د هغې د درد پته نه وه او چې کله په اخلاص په پیج باندې د هغې ویډیو وشو هغه نشر شوه نو ډیر زمونږ داسې رونه غیرتمند پښتانه چې هغه را بیدار شو هغوی ته ځان ورسو. نو زمونږ دغه یو کوشش په هر ځای کې چې کوم پروګرام کېږي نو ټول اوریدونکو ته دغه خواست دی چې زمونږ نه علاوه تاسو خپل کوشش کوئ چې د هغوی سره څونه مدد کولی شئ. نو د داسې خلکو سره ښه کول د الله سره ښه دي انشاءالله. الله پاک خپل بدل په ځان باندې نه پرېږدي د هغې بدله په څو چنده باندې ورکوي. نو هغه ملګرو د هغوی سره نور هم ډېرې وعدې کړي دي نو انشاءالله د ربه د امید لرو چې هغوی به دغه خپلې وعدې چې دي دا به سرته رسوي او د هغوی سره به دغه خپل امداد چې دی دا به دغه شان جاري ساتي. قدرمن اوریدونکو زمونږ سره دې کور لا ټوټل ډونیشن شوی دی 11,22,699 روپۍ. نو ماشاءالله د نورو پروګرامونو په شان دی دا پروګرام هم کامیاب دی. د دې ټول کریډټ چې دی مسافرو ته مقامرونو ته چې هغوی د سخت حالات کې او د دې وبا په دې صورتحال کې بیا هم د اخلاص سره ودرېده د دغه یتیمانانو ماشومانو سره ودرېده. زموږ همیشه دغه یو سوال وي چې د دې خلکو سره ودرېده د دوی دعاګانې الله پاک قبلوي او انشاءالله د چا چې هر څه دپاره دعا غوښتلې وي. زموږ ډېر ملګري اورېدونکي داسې دي چې د هغوی په کور کې د بیمارۍ وي یا د هغوی د بچو مسایل وي یا د هغوی د کپیلانو یا په مسافرۍ کې نور ډېر زیاتې ستونزو سره زندګي وي. نو د ټولو دپاره به انشاءالله موږ په خپل طرف هم دعاګانې غواړو او هغه بچیان خو زموږ سره په دې ټیم کې حاضر نشته که نه د هغوی په مخونو به تاسو د خوشحالۍ او د هغوی دعاګانې به هم ستاسو دپاره خو انشاءالله چې هغوی له دې نه خبر شي نو ستاسو دپاره به په دې بختوره میاشت کې چې د خصوصي دعاګانو اهتمام کوي او د هغه خبرې تاسو اورېدلې وي د هغوی چې کومه د سختو سره زندګي وه نو خامخا به دعاګانې ولې نه کوي چې د یو انسان د وجې نه یو انسان ته دونه یو ریلیف میلاو شي دونه یو مدد میلاو شي. نو مشران وایي چې د چا سره ښه وکړي هغه هم د چا نه هېرېږي او چا سره بد وکړي نو هغه بد هم د چا نه هېرېږي. نو په دغه دعاګانو کې به تاسو شریک کړئ ستاسو چې هر قسمه څه مسلې وي څه مسایل وي الله پاک دې په خپل رحم کرم سره زمونږ حل کړي. الله پاک دې موږ د دې وبا نه په خپل رحم کرم سره خلاص کړي. بیماري راوستونکي الله پاک دې بیماري ښه کوونکي الله پاک دې الله دې رحم وکړي. بس د الله په درګاه کې توبه تایب شئ د خپلو ګناهونو معافي وغواړئ. انسان ډېر عجزه دی داسې ټایم کې د انسان نه ګناه وشي چې هغه ته د هغې احساس هم نه کېږي چې یاره زما نه ګناه شوې ده. نو په صدق سره توبه وباسئ انشاءالله الله پاک به رحم وکړي. الله پاک به دا مسله په خپل رحم کرم سره ختمه کړي. قدرمنو د کیمرامین عبید جان صدر حمید الله روري سره او د مراد کیمرامین مراد بھائی سره عمران لور کې اجازت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.